سیخی دیود خودی بدبخت خودی سگودی رو یه زمان پدی میزبی خودی سگودی یا دکا سوکی تا خوبیل کنی که زمان سوکی دار گونتی خکار جی زمان سوکی دار یک گنه جی نی خودی دی خیر کتی خلچی او دی ایرور مایل که سی توپی اولا تانی دار آگو جی باری امیس را غلی دا دیر قابل را تخکاری و چیز سیف سرمی لاویگم سيب يا دولو ذکر چې اووم دې ولې پاس کولو تا به اتم فیل کړی وی نو اوس به ما پرتي کړی وی جی بس داسې وګڼئ چې اتم مې فیل کړی دی تم نصب دې فیل کړو مبارک شه بس ته ما پرتي کړې ښه چې اتم دې فیل کړی بیا خو مې پرتي فضل شاه خو دا راته ووایه که نه چې تقریبا تنخوا به څومره اخلي د میاشتې جی چې بس څومره ډېرې وي داسې حساب دی که نه چې نورو مثال نه خو زه اته سوه روپیای میاشت ورکوم که نه تا دې په دوه سوه زیاتی درکوم ستا شپږ سوه شوې ځه شپږ سوه کمې دي نو خیر دوه سوه ته نورې زیاتې کړم نه جي بس پرېږدې ښه پرېږدم ښه بس ته خوشحاله یې بس ته خوشحاله یې ځه ماشومانو ته سبا خیر خیر وځه جي کم کلاس ته مالی خو دې کم کلاس ته خوښي خو سبق خول دي که نه وځه کم چې دې خوښي یا لکه سید باچا جیسوس مدا مکو تا کنا تا مکو کنا مدا تا سن مصیبت تے مون سلا پازا بی تا سی کالو کا پے گران کا جک تے مس می برتی کا من لوری مرا ورا تے مرا زا دغا سے خوبے در باندے زلا یخشی لا مساس پکشوی نو تے دا خرمانے دلا سبیا درن شو نو موری نے لے دومرا ستو سپور نہ پاس سپا کم ستر گئی کورتا زما ہائے ہائے کم مت لے لوری کور کو ورتا مپری دا کنا ام دغا سے ورتا دستر گو اسے پکور کے گرزا اے خاون لاس کے واخلا اخو پیس کم نده اون دغا خودر تا زویم کنا چه ستا دی منی او دا مور نمانی زنوری زو سکورتا لارا شزا خموری چه تو وینو لارا بشو منو های های تا دی خورمانه دا لاسم پا دی زلو بانی اور بلیگی خو پلا دی نمانی ما خوی چه پا دی سکول کی بی واخنی نو ار او رز با سکول تا ور پسی زم او دا سر با بیچور لوم اکو نموری پلاره نیشه گنی ماما تی سپارش که چی دی سهره پی تر ماخاما پا سکول کی کارونه کل که نا زم تی پارام ناستو زا که بیا چرتا راغی او پلار دی کور که وو نو بیا بارتا شا پارشو که زلوری اس کور تا لاشا اے چی اغدا تا یو کئی نو تا ورتا سلور کوا یریگا تی ما وی تا غم مکا اموری زلور دی چیم تو ما پا خبر خو پوش وی کنا کما خبر آئے ہائے لوری خامن لاس کی واخلا خا خا پوش مو پیش ملالا موری زا پا مخا دی خا کا اللہ دی دغی بلا نخلا سکی دکا نندا دا سلام دی ویونکو کدام دا وقتا زما مور ویل کنا چی میخا خوستا که کنا نو کتی لبا دب ورکی نو دزا کدا سی روح کی تیر شو نازا تا تا کتی خکارم زوس کتی شو ما نا سخر کاغا جی تما تا بورا اخیر روح با خوستا خورا کستا کنا ویلی نا روح با خوستا خودل کی خاما خواستا نو خوستا توب دل کی نیچتا تمیز در که نیستا که نیتا با ما سر داسی خبر نکودی واس خوزا کمری تا ورزم کنا زبا بیا تا سر روست و خبر کم کتم را وخلا رمبازا پا مخا دی خا او پا مخا می خا خجی گل خان سیب ندا خون فید دا ریجی پرنسپل سر پر شرف راوڑو جی راضی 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 سلام علیکم گوڈ مارننگ گوڈ مارننگ مازغه می کانه کی ټیک می ویلو کنه ا جی تاسو را گل خان سیب سم مذاکرات کول غواړي جی کینه کینه فکینه کینه کینه مذاکرات څه شي دي دا وات جی دا گل خان سیب خپل وي جی تاسو دا ور پرنسپل سیب دا رپورٹ بوکو دا اپ ګور مو ته کنه نتیجې کتاب دی کنه څه دی سما خپل سمول ما تعولو کنه وی دا ګوره اله لس نمبر اغستری په نور پرایویټ سکولونو کې خوښ مان ډېر نمبر اخلي زما د خبرې جواب به ساتي کنه ما ته ته ما ته وایې کنه ستاده ما شوم چې کم دی دا په دې سکول کې پیس کی او جی دا سموسی او تافن خوري بالکل یا لکا بیا څه وجه کې دی سموسی مخري او فرنسکی او فهم نمبر کم اخلي دا ګورم ما
وګوره دا څه دی دا څه دی دا سنون دی اوه اوه دا جی اصل کې 200 د پاس لاس نمبر دی چونکی دا 202 په تلې کړی نو غلطی لګی افرین شو پتا شا افرین تا دومره دی غلطی نه ته ما بدنامي اخیز د پنځه ته مې کومه نه پاتې چې ما بدنامي ګورې جی انسان نه غلطی کیږي کنه جی انسان نه غلطی وږي کیږي زه غلطی بالکل نه منم کنه دا پتا شي غلطی مکنه وي خبرني